سلامونه او نیک هیلی. رب تعالی دې وکړي چې روغ او جوړ وست. د فری سکالرشیپ چینل ته ښه راغلاست. بخت الله بهار یم او غواړم چې له تاسو سره نوي معلومات شریک کړم. نن ورځ موږ غواړو چې د قطر په دوحه کې د افغان او اوکراینی مهاجرینو په تړاو د ناستې معلومات شریک کړو. تیره اونۍ د قطر په دوحه کې د افغان او اوکراینی مهاجرینو او مهاجرت په تړاو کنفرانس جوړ شوی و چې د بحرین د بهرنیو چارو وزیر، د یونان د مهاجرت او کډوالو چارو وزیر، د ملل متحد عالی کمیساری رئیس او د واټر وایس رئیس ګډون کړی. وویل چې هغه کسان چې له افغانستانه د وتلو په لټه کې دي ډېر ژر به د دوی مرستې ته لاس ور اوږد کړو. میرمن الیسن السون د هغه افغان په اړه چې له افغانستانه وتلی و او نوموړي شکایت کړی و چې نړۍ د افغانانو پر مخ خپلې دروازې بندې کړې دي، وویل چې راتلونکو ورځو او یا هم اونیو کې به ډېر شمېر افغانان له افغانستانه وباسو. په آخر کې د یونان د مهاجرت او کډوالو چارو وزیر وویل چې یونان له 1 میلیون څخه ډېر افغان، سوري او د نورې نړۍ مهاجرینو ته ځای ورکړی دی او د دوی پالنه کوي، او همداشان یې زیاته کړه چې موږ د نړۍ د هغو هیوادونو په لیکه کې یو چې افغان مهاجرینو ته یې د قبولې ورکولو دروازې په لومړی ځل خلاصې کړې وې، چې په نږدې اونیو کې به ډېر کوښښ وکړي چې ډېر شمېر افغانانو ته قبولې ورکړي او زموږ هیواد ته د راتګ لپاره لار ورکړو. د همداشان له اروپایي ټولنې وغوښتل چې د مهاجرت د دغو څپو په تړاو دې خپله برخه واخلي تر څو دغه د مهاجرت بحران ته حل پیدا شي. دا و په قطر په دوحه کې د افغان او اوکراینی مهاجرینو په تړاو د ناستې په اړه معلومات. هیله من یم چې دا معلومات ستاسې د ګټې وړ وګرځي. تر بیا ښې چارې، د الله پام.